زه څو ورځې ناجوړه وم، بیا افغانستان کې یو ډېر ګلالی شاعر دی نور محمد لاهو، نو بیا هغه په راډیو کې زما غږ نه اورېدي، بیا شعر رالېږلی و، پوښتنه یې کړې وه چې ته په خپله چوپ سوی که بل چا چوپ کړی، بیا ما ته د خیام کتاب کړی و چې زما خیام یې، نو بیا ما د شعر دغه منظوم جواب لیکلی دی چې ستا خیام به دا خوځېږي. لیک دې راغی هېواده پس له میاشتو د کلونو، په روښانې مې سرې سترګې، بار مې کم شو د دردونو، څومره ښه په زړه لګېږي. سلامونه د دوستانو له جانان وطنه راوړي، احوالونه د یارانو، اندېښنه دې وښودلې چې خیام به دې ګونګی وي، په زرینو پنجرو کې زنداني به یې زګیروی وي. زه بوډا یم دا منمه، خو شاعر زړه مې زلمی دی چې اتل مې د ځوانانو ورسره زما هی دی. زه هغه یاري خیام یم تشول چې مې خومونه، چې بوتان مې ماتوله، لړول مې خلوتونه، کله مینه د پتنګ یم په پانوس کې لمبه کېږم، کله شا د محفل یم په خپل کور کې کبابېږم. ته لا اوسه سمندر کې زه په څنګ کې در سره یم، زه هم ستا د خام سندره د سرکش ولس ناره یم. موږ ته پاته پسرلي دي لا راځي لا به مستېږي، سپین لاسونه د ساقي دي پر رندانو مې لورېږي. بیا به وکړم کندهار ته په شپېلیو کې سندرې، تر پاميره تر لغمانه په مې یوسمه بڅري. بیا به وکړم کندهار ته په شپېلیو کې سندرې، تر پاميره تر لغمانه په مې یوسمه بڅري. زما وزر په پنجره کې اغیار څنګه سي ساتلی، زما د تور غرو شهپر ده قفس نشي ټینګېدلی. زه لا اوس راویښومه د وطن درې ببرې، زه لا اوس ګرځلومه زړې تورې زړې زغرې. زه لا اوس میدان ته ځمه د هنر او د فنکارو، څو سندرې مې لا پاته د نشتر او د چنارو. د کونړ په غوږ کې وایم یا کزارې د کوچیانو، چې رنګین مې هر ګودر سي له پاولیو د پیغلانو. هم به جنګ ته روان یم، هم به بزم تودومه، هم به شرنګ د تورستا یم، هم جامونه کرنګومه. زه او ته به شرملیو لاس په لاس به روانېږو، په لمبو کې مو سفر دی که بابېږو که پاکېږو. ما واده در سره کړې ما واده در سره کړې، په سکروټو کې درځمه لکه شمع پر نزله مې سره ورونه بلومه. سره ځو به چې راویښ کړو بې خبره ولسونه، ګوندې وي به چې څوک واوري زموږ سندرې زموږ نظمونه. هسې نه در څخه هېر شم، ته لا اوس یې په خپل خیال کې خپل غزل به یې اخیستې د بوډۍ په رنګین ټال کې. ما به وسپارې سیال ته زه به هېر شم د یارانو، پر ګیلي به مې مین وي کنډکونه د ښکاریانو. زه درځم چې سره یو کړو د خپاره ولس غږونه، د ورورۍ په مینه ویښ کړو دا تربر تربر قومونه. ته به ګورې چې خیام دي لا خوځېږي لا ژوندی دي، لا یې جان پر ګوتو ناڅي، لا تر ټولو ګړندی دي. چې له شعر سره مې جنګ و، چې زاهد رانه پتنګ و، چې له ما بزم رنګین و، چې همراز مې می او بنګ و. زه به څنګه غلی کېږم، زه به څرنګه چوپېږم، زه د شمعې په مذهب یم چې سوځېږم ښکلی کېږم. چې له شیخ سره مې جنګ و، چې زاهد رانه پتنګ و، چې له ما بزم رنګین و، چې همراز مې می او بنګ و. زه به څنګه غلی کېږم، زه به څرنګه چوپېږم، زه د شمعې په مذهب یم چې سوځېږم ښکلی کېږم. زه به بیا در سره مل یم په نظمونو په غزلو، په میله د انارګل کې
په محفل د نارنجګلو په غزلو کې به ستایم شنې پیالې ډکې له ملو هم به رزم تودومه او هم بزم د پایلو زما په نظم کې به اورې بیا شرنګۍ د سپینو تورو ترانې به در لیکمه د باتورو شبلورو. دلته لیکلي دي زما چمن چمن وطنه زه به درته وایم خدای چا خبر فرمایش دی کله چې دا یو د لیما پیدا زما چمن چمن وطنه پر ټوټې ټوټې بدن دي ډلې ګرځي د کارګانو زما چمن چمن وطنه څنګه کور سوې د زاغانو بیا دې اورې په لمن کې د اسمانه سره اورونه بیا دې وسپړل پر مځکه په چینو کې تنورونه پر ګلڅانګو دې خپاره دي د باروتو تور دودونه پورته کېږي له کلو سوي ساندې فریادونه بیا میدان سوې د تاختونو د قدرت د لیونیانو زما چمن چمن وطنه څنګه کور سوې د زاغانو نن دې بیا د کور واغدار دی چې ستا نینې یې سوځلي نن هغه سړی سردار دی چې وینې بهولي چې پرون به یې لوټلې هغه نن دې هم ښاغلي چې تباه یې کړه ستا مینه هغه بیا درته راغلي بیا یې واغوستلې زغري د ازل د علمارانو زما چمن چمن وطنه څنګه کور سوې د زاغانو چا په نوم د عدالت کړې بندیوان د زندانونو د جهاد په نوم دې جوړ شول منارونه د سرونو د اسلام په نوم دې لوټ شوې خزانې د تاریخونو د ورورۍ په نوم شوې لاندې د پردیو تر تیغونو لا تر څو به په دعا یې د زړو کفنکشانو زما چمن چمن وطنه څنګه کور سوې د زاغانو دا د تورو شپو مزلونه وایه کله به ختمیږي دا ورک سوي کاروانونه وایه کله رارسیږي د طالع تور سوي لمر دي وایه کله به ځلیږي ورځ به کله کور ته راشي شپې به کله سبا کېږي لا تر څو پر پله روان یې د ازل د ګمراهانو زما چمن چمن وطنه څنګه کور سوې د زاغانو یو په سپینو جامو غل دی چې قاتل دې د خپل پلار دی هغه بل د پردي زوی دی د لښکرو چې سالار دی دا غلام درته راغلی ستا پر مینه چې بادار دی ستا شمله یې د لوټلې چې په ښار کې دې واغدار دی لا به څو ژوندی په ګور یې د لستونې لمارانو زما چمن چمن وطنه څنګه کور سوې د زاغانو لا قسمت به دې تر کله د تیارو ویږي کزغلي لا به وژنې هغه خلک چې یې شمې بلولې لا تر کله ډېوې باسې له خپل ښار له خپل کلي مدرسې به دې تر کله په تیارو کې وي ساتلي قاتلان دې د نیکونو خپل انګړ ته رابللي زوړ دښمن درته راغلی په بدل نامه دې ولي لا تر کله به دې وژني نوکران د فرنګیانو زما چمن چمن وطنه څنګه کور سوې د زاغانو چې ستا خور یې کړه سرتوره نن په ښار کې قوماندان دي چې کورنۍ یې لوټله هغه نن د کلي خان دي چې یې خاوره خرڅوله هم واکدار هم نګهبان دي چې لالونه یې پلورله په وطن کې قهرمان دي ستا پر فال به کله مات سي تور منتر د ټګمارانو زما چمن چمن وطنه څنګه کور سوې د زاغانو راسته پورته دې ناره کړه راسته بوکه په شپېلۍ کې لمبې یوسه تر دښتونو اور دې بل کړه په کیږدۍ کې یو اواز اسمان ته ورکړه بل دې پورته کړه نړۍ کې دا زندان کډړې وړي خیر دې نسته په پیړۍ کې سترګې برګې ورړندې کړه د روڼا د غلیمانو زما چمن چمن وطنه څنګه کور سوې د زاغانو